وتودون او تاسو دوست غنلا خوخه غنلا ان غیر ذات شوکتی تكون لكم چې ایدی غیر وسلی والا تاسو لپاره تاسو را خوخه غنلا چې نه قافله پکار دا چې تیار نونی دا او تکلیف پکې نشتا او فوج باندې ورتلو کې خو به تکلیفي په دې کې خو به شهادتونه راځي زخمونه به راځي جګړې به راځي نو تاسو دا خوښه وه ځکه چې تاسو ویل چې په اسانۍ باندې مال او دولت په لاس باندې راشي او موږ به چې کوم دیاړو څه تکلیف نو بعضې خلک په اسانۍ باندې څه جنت ته ځان رسوي چې سبحان الله دونه ځله ویلي څه به جنتي یې خدا سبحان الله چې الله ته پاکۍ نسبت کې د دې پاکۍ د کوشش کړی دی چې ستا پر ملک حکمران چې کوم دی غیر الله دی او تا الله ته نسبت پاکۍ کې نو تا خو دغلته د الله ته نسبت ته نقصان وکړه چې حاکم فقط الله دی او دلته حاکم بل سړی سازیږي قانون به د الله یو دلته قانون د بل چلیږي او ته وایې زه به په سبحان الله وبحمده بس غټې تسبیح 500 پیدا کړه او درزات یې تېروه آسان کار دی آسان الوا خوره او دا زوته وه الوا خوره او دا زوته وه دا هسې په ګپ باندې نه کېږي نبی علیه الصلاة والسلام غاښونه مبارک و غاښ مبارک ولې شهید شوی و د هغې د خود پتري ولې د هغې په مخ مبارک کېتلي و یو صحابي وایي په احد کې وایي نبی علیه الصلاة والسلام د سر مبارک او د ګیره مبارک او د مخ مبارک په وینو باندې لید دي وایي ما چاته پوښتنه بیا څوک وایي ما ورته دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی ته نه پېژنې لکه داسې په اسانه باندې جنت ته تللی د ټولو نه زیات معلومات محمد مصطفی ته و بس په نه اسانه به تللی دی خو په اسانه باندې جنت ته نه شتلی الجنتو خبت بالمکاره پیغمبر خدا وایي جنت د مشکلاتو لاندې پروت دی د تکلیفونو لاندې پروت دی د مصیبتونو لاندې پروت دی دا تکلیفونو مصیبتونو به یو یو برداشت کې سر بری جنت ته لګي ها البته یو شی ډېر آسان دی چې النار خبت بالشهوات اور د مزو لاندې پروت دی چې ستاړه څه غواړي د هغې مزو لاندې پروت دی چې یو مزه مزه وړاوې نو بس جهنم ته نږدې کېږي یو مزه وړاوې په جهنم ته نږدې کېږي